السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سید انور خان د ننګرهار ولایت د غنیخیلو له ولسوالۍ څخه سلامونه رالیږلی او د سلام نه یې وروسته لیکلی چې زه یوه پښتنه لرم. پښتنه مې دا ده، که د چا نه مونځ قضا شي نو مونځ باید کم وخت کې راوګرځوي، او چې کله د مانځه قضایي راوړي د سنتو قضایي به ورسره راوړي که به یې نه راوړي. د قضایي لمنځونو د ادا کولو لپاره کم ټاکلی وخت نشته. چې کله چاته وخت او فرصت پیدا کیږي هلته دې قضایي مونځ کوي. البته د مکروه وختونو خیال او لحاظ ساتل پکې ضروری دي. د لمر ختلو په وخت کې د قضایي لمونځ نه کوي، د لمر اوړېدلو په وخت کې د قضایي لمونځ نه کوي، د لمر پریوتلو په وخت کې د قضایي لمونځ نه کوي، نورې په هر وخت کې کولی شي. بحر لایق په دویم جلد کې په اتیایمه صفحه کې باب الفوائد کې لیکي: ثم ليس للقضاء وقت معين. د قضا لپاره معین وقت نشته چې په دغه وخت کې قضایي راوړه کیږي او په دې وخت کې نه کیږي. هو، که د چا نه یو لمونځ، دوه منځونه او درې لمنځونه قضا وي، نو بهتره دا ده چې هغه دې د وقتي لمانځه نه مخکې ادا کړي، وروسته د هغه نه دې بیا وقتي لمونځ ادا کړي. او د سنتو قضایي نشته، ځکه د فقهاو کرامو له تصریحاتو څخه دا خبره موږ ته څرګندیږي چې د هیڅ یو لمانځه قضایي له فرضو او یا واجبو سره خاص نه ده. نو د دې لپاره که چیرته سنت قضا شي نو په بل وخت کې قضا جائز نه ده. البته د سهار دوه رکعته سنت د طبعا للفرض له مخې قضایي راګرځول صحیح دي، لکه چې بحر رایق په دویم جلد کې په څلور اویایمه صفحه کې دا مسأله په تفصیل سره څېړي. اما په عامو نورو منځونو کې د فرض لمانځه قضایي په تا باندې لازم ده، د سنتو نشته دی. او که چا د سهار د لمانځه قضایي راوړه صرف اکتفای په فرض وکړه دا هم صحیح ده، خو طبعا للفرض مخکې له زواله که د سنتو قضایي هم راوړي ځینې علما او امامان لیکي چې دا بهتر